ولسمشریزو ټاکنو کې د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د اسلامي حزب ګډون د طالبانو سره د خبرو لپاره په قطر کې د دفتر د پرانستل کېدو د نیټې نه روښانه کېدل. په راتلونکي نوروز کې د نوروز حوزې د هیوادونو د مشرانو لپاره د کابل کوربتوب. د جګړې سرې کرښې ته د شمالي کوریا نږدې کېدل. او په تېرو څلور کلونو کې د افغانستان د صادراتو کمېدل. سلام اوسم پوره خبرونه ویان سمی الله جلازی. د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ اسلامي حزب به د افغانستان په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې یا کوم کاندید وړاندې کړي او یا هم له یوه کاندید څخه ملاتړ وکړي. د اسلامي حزب مرستیال غیرت بهیر تلونیوز ته وویل د دې ګوند یو څلور کسیز پلاوی د یاد ګوند له غړو سره د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو په اړه د خبرو اترو لپاره کابل ته راغلی دی. ښاغلی بهیر زیاتوي د پلاوی له هیڅ حکومتي چارواکي سره نه دی لیدلی، بلخوا د اسلامي حزب مرستیال ټینګار کوي چې یاد ګوند د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي تړون د لاسلیک کېدو سره مخالف دی. د هېواد ولسمشرۍ ټاکنو په رانږدې کېدو سره داسې ښکاري چې په دغو انتخاباتو کې د ګډون لپاره د حکومت مخالف ګوندونه او ائتلافونه هم تیاری نیسي، او لیدل کېږي چې د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ حزب اسلامي هم په ولسمشرۍ ټاکنو کې د ګډون لپاره لیوالتیا ښودلې ده. در مورد انتخابات ثباتای جدی و در صورت میگیره در حلقات حزب اسلامی و در مجلس اجرایی حزب اسلامی افغانستان رای ارجح و رای تقریبا مسلط در حزب همین است که حزب یا در انتخابات آینده کاندید میته و یا ایست که از یک شخص به اصطلاح نیک و صالح تایید میکنه. حزب اسلامي له ډېرو میاشتو راهیسې له افغان حکومت سره د سولې خبرې ځنډ ولیدي. د ګوند مرستیال وایي حزب اسلامي د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي موافقې مخالف دی، له همدې امله یې د سولې خبرې درولې دي. له دې سره سره ولسمشر کرزي تېره شپه د مشرانو جرګې له یو شمېر غړو سره په کتنه کې له واشنګټن سره د امنیتي موافقې پر لاسلیک کولو ټینګار کړی، خو په ولسمشرۍ ټاکنو کې د حزب اسلامي ګډون به د انتخاباتو پر بهیر او د هېواد پر وضعیت څه اغېزه وکړي. مشکلی عمده بار زیادتر طالب است. تاثیرگذاری از نگاه جنگی حزب اسلامی خیلی موثر نیست در افغانستان، ولی به هر صورت اگر به انتخابات می آید و شاخهایی که از او جدا شدن اینا یک جام شه، برای سرنوشت کشور به نحوی تاثیرگذار است، اما نمیتونه یک شب افغانستان به صلح و امنیت برسانه. لادی مخکې په ولسمشرۍ انتخاباتو کې د ګډون لپاره د حزب اسلامي شرطونه له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو وتل وو. اوس یو ځل بیا دغه ګوند تر ولسمشرۍ ټاکنو پورې د بهرنیو ځواکونو پر بشپړ وتلو ټینګار کوي. په قطر کې له طالبانو سره د سولې د خبرو اترو لپاره د دفتر د پرانستو نیټه معلومه نه ده. د ولسمشر کرزي ویاند وایي په قطر کې د دفتر پرانستل د هغو هیوادونو له کړنو سره تړاو لري چې د افغانستان د سولې په بهیر کې ښکیل دي. د ولسمشر ویاند وایي د افغانستان د سولې خبرې اترې ثبوته شوې، او کوم طالبان چې د افغانستان له حکومت سره خبرو ته چمتو وو وژل شوي او یا هم بندیان شوي دي. ولسمشرۍ ماڼۍ وایي د طالبانو مشران په پاکستان کې دي او له هماغه ځایه تمویل او تجهیز کېږي، او له همدې عمله د افغانستان د سولې په بهیر کې د پاکستان ونډه مهمه ده. د سولې د خبرو د پرمخ بیولو لپاره د قطر د دفتر د پرانستلو په اړه له اوازو ډیر وخت تیریږي، خو تر اوسه روښانه نه ده چې دغه دفتر به څه وخت پرانستل شي. ولسمشرۍ ماڼۍ د دې دفتر پرانستل د هغو هیوادونو په اقدام پورې اړوند ګڼي چې د افغانستان د سولې په بهیر کې رول لري. ای که ای دفتر چی وقت باز میشه مشکل از تاریخ برزی تعیین کنیم، چون که بستگی داره با کشورهای دیگه که داخل هستند در پروسه صلح. ما قبلا هم گفتیم که ما در ارتباط با پروسه صلح با افراد اشخاص به نام طالب مواجه نیستیم، یعنی موضوع قدر ساده نیست، بلکه با کشورها داخل هستیم، کشورهایی که از پروسه صلح استفاده میکنن، از طالبا استفاده میکنن، از نام طالبا استفاده میکنن، و همین یگانه دلیلی است که پروسه مغلق و پیچیده است. لدی مخکې لودیځو رسنیو په قطر کې د طالبانو د یو شمېر استازو پرشتنې وکه کړې، او ویلي دي چې په قطر کې د طالبانو استازي له وخت تېرولو پرته بل کار نه کوي. خو پاکستان چې د افغانستان د سولې د خبرو پر مخ بیولو او خبرو ته د طالبانو د هڅولو په برخه کې مهم رول لري، او د افغان حکومت په وینا د ترهګرو مرکزونه د پاکستان په خاوره کې دي، او همداراز دوی په پاکستان کې تمویل او سنبالیږي، خو دغه هیواد هیڅکله د افغانستان د سولې د خبرو د پرمخ بیولو لپاره عملي ګامونه نه دي پورته کړي، او تل یې ژمنې د کاغذ پر مخ پاتې دي. اگر پاکستان آماده همکاری نیست در این راستا،
نمیشه که ما دست سری علا ششیشته و منتظر پاکستان باشیم. منیسه مسئولین، منیسه حکومت، منیسه دولت باید افغانستان مسئولیتی را که داره در این راستا او را باید انجام بده و به کوشش خود و تلاش خود برای رسیدن به صلح و پیشرفت تی پروسه صلح افغانستان باید اقدامات لازم را انجام بده. لبلی خواه په داسې حال کې چې ولسمشری ته په پا پاکستان کې د افغانستان د سفیر عمر داودزی د کاندیدیدو په اړه رپورټونه خپاره شوي او داسې رپورټونه ورکړل شوي چې ولسمشر کرزی به هم د عمر داودزی له کاندیدیدا ملاتړ وکړي. د ولسمشر کرزی ویان په دې اړه داسې نظر لري. آقای داودزی سفیر بر حال افغانستان هستند در پاکستان. نمیشه که یک شخص هم سفیر باشه و هم کاندید باشه برای انتخابات. هیچگاه چنین درخواست و خواست از آقای داودزی صورت نگرفته. ایشان امروز هم سفیر ماستن و اگر در این راستا و یا در ارتباط در آینده کدام تصمیم باشه، این تصمیم شخصی خود بود و مربوط به خود آقای داودزی خود بود. لدی سراسر افغان حکومت افغانستان د سولې د خبرو په کار کې د پاکستان پر صادقانه ونډې اخیستو باوري نه دی. ویل کیږي چې پر تېره یوه لسیزه کې ولسمشر کرزی 19 ځله پاکستان ته سفر کړی او له پاکستاني چارواکو سره یې په دې اړه کتنې او خبرې کړې دي. ښځې باید له طالبانو سره د سولې د خبرو اترو قرباني نه شي. یو شمېر مدني ټولنې وایي د افغانستان دولت او نړیواله ټولنه باید د تیرو 11 کلونو لاسته راوړنې په ځانګړي ډول د ښځو ازادي د سولې د خبرو اترو قرباني نه کړي. بل خوا یو شمېر کارپوهان د سولې د خبرو اترو د ترسره کېدو په څرنګوالي نیوکه کوي او وایي افغان دولت باید په دې برخه کې خپل سیاست بدل کړي. لډیرو کلونو راهیسې له طالبانو سره د سولې د جوړجاړي خبره کیږي، خو ظاهرا طالبانو د سولې د خبرو لپاره د کابل غوښتنه له ځانمرګو بریدونو او چاودنو سره ځواب کړې ده. په دې ځای کې هم د یو شمېر مدني ټولنو او د ښځو له حقونو د دفاع کوونکو ادارو استازي راټول شوي او د سولې د خبرو په بهیر کې د ښځو له قرباني کېدو سخت اندېښمن دي. صلح مصنوعي یا ګاهي اوقات صلح سیاسي مطرح شوه، صلح از بالا تحمیل میشه. صلحی که از بالا تحمیل میشه شکننده است، هیچگاه ضمانت نداره و این شکل نیست که مردم افغانستان صلح میخواهد، اما این صلح باید از بطن جامعه برخیزد نه از بالا به فشار تحمیل شود. خود سولې علي شورا د سولې په خبرو کې پرمختګونه د پام وړ بولي. د طالبانو نمایندګانو چې واقعا د طالبانو د اسلامي تحریک نمایندګانو، هغوی په صراحت باندې اعلان وکړو چې موږ د ښځو د تعلیم، د ښځو د تعلیم د حق، د ښځو د کار کولو د حق، د ښځو د بزنس حق، د ښځو د میراث اخیستلو حق، چې خپل میراث باید واخلي، مکمل ملاتړ کوو. که څه هم په قطر کې د سولې د خبرو د پرمخ بیولو لپاره د دفتر د پرانستلو احتمال خبرو ته د طالبانو د هڅولو لپاره هیله مندي زیاته کړې ده، خو تر اوسه روښانه نه ده چې دغه دفتر به څه وخت د سولې د خبرو د پرمخ بیولو لپاره پرانستل شي او آیا طالبان به له تاوتریخوالي لاس واخلي. افغانستان تر اوسه هم د نړیوالو پورونو د کارولو فرهنګ نه دی زده کړی. د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان وایي کوم پورونه چې افغانستان په تیرو کلونو کې اخیستي وو په هغه وخت کې نه دي ورکړي. اوان د دغو پورونو له ورکړې پښیمانه کیږي. دوی وایي که اوسنی حکومت داسې کار وکړي، د هېواد د اقتصادي ودې په برخه کې به ستونزې رامنځته کړي. بل خوا د مالیې وزارت وایي حکومت د هغو پورونو د ورکړې توان لري چې په تیرو لسو کلونو کې اخیستي دي. که څه هم د خپلو پورونو په ورکولو کې د حکومت د ناتوانۍ په اړه اندېښنې موجودې دي، خو د مالیې وزارت وایي د دولت په خزانه کې شته پیسو ته په پام سره دولت د خپلو پورونو د ورکولو توان لري. د دې وزارت مرستیال وایي افغانستان له 1301 هجري لمریز کال وروسته له یو شمېر بانکونو څخه پورونه اخیستي چې د دواړو لوریو د موافقې له مخې د دغو پورونو ورکول تر 40 کلونو پورې دي او په لومړیو لسو کلونو کې ټکټانه هم نه لري. هر قرضی را که ما گرفتیم بالای پروژه های زیربنایی را سرمایه گذاری کردیم و ما کاملا با اطمینان گفته میتونم که هر آگاه سیاسی وقتی یه ارقام میبینن، یعنی صرف پایینتر از 1.5 میلیارد دلار در توان مالی هر حکومتی است که این را ظرف 3 سال برپردازد. یعنی از این نگاه هیچ گونه تشویش را نه مردم و نه آگاهان سیاسی به خود رابطن. د دولت بودیجې د صنعت له مخې افغانستان تر اوسه 420 میلیون ډالره له نړیوال بانک څخه، 5.2 میلیون ډالره د آسیا له پراختیایي بانک څخه، 8 میلیون ډالر له اسلامي پراختیایي بانک څخه، 8 میلیون ډالر د سعودي له پراختیایي بانک څخه او 248 میلیون ډالر هم له نړیوال بانک څخه د پور په توګه غوښتي دي چې له دغه پیسو یې ډیره برخه ترلاسه کړې ده.
کشورها به اصطلاح همون پروژه ها را یا وجوهی را که دریافت میکنن در بخش اختصاص بدن که اونها باز پرداخت دارن. از این بابت یک هشدار است برای که شما اصل و فرع قرضه را میپردازید. از این بابت اینا باید در جهات اقتصادی و مصرف برسن. خود اقتصادی چارو یوشمر کارپوهان وایي بعد از سال کې چې افغان حکومت د بیخ بنسټونو او بندونو د بیا رغونې لپاره ډیرو پورونو ته اړتیا لري، خو له دې امله چې د ورکول توان او د پور اخیستو په لارو چارو نه پوهیږي، پور ورکوونکي افغانستان ته پور نه ورکوي. شما امیال تاریخ امی قروز دارن بینید که چند قرض شما پس دادین، هیچ قرض پس ندادین. از این لحاظ کسای دیگه هم فکر میکنن این لحظه بانک جانی و غیره که بهتر است که یاره ما کمک کنیم قرض ندیم، برای اینکه قرض پس نمیدن، یا برای اینکه اینا چیزی که جور نمیدونن که دوباره از کجا قرض پس دوباره پس بدن. د پورونو د اخیستو لپاره باور جوړونه او په بنسټیزو پروژو کې د دغو پیسو د لګولو څرنګوالی د پورونو له مهمو شرطونو څخه ګڼل کیږي، ځکه که پور ورکوونکي په پور اخیستونکو هیوادونو اعتماد ونه لري پور نه ورکوي. چې د کارپوهانو په وینا افغان حکومت تر اوسه په دې برخه کې ناتوانه و. کابل به د لومړي ځل لپاره په راتلونکي هجري لمریز کال کې د نوروز د حوزې د هیوادونو د مشرانو کوربه وي. د ښار جوړونې وزارت وایي د راتلونکي کال د نوروز فستیوال د افغانستان په کوربهتوب د کابل د پغمان پر تپې ترسره کیږي. د نوروز میلې د ترسره کیدو د کمیسیون مشر وایي د 1993 کال جشن به په کابل کې ترسره شي او افغانان به د نوروز حوزې د مشرانو کوربهتوب وکړي. کابل با د پغمان په غونډه کې د نوروز جشن په جوړېدو سره د نوروز حوزې د هیوادونو د ولسمشرانو کوربه وي. د هیواد لر پوری چارواکي په دې ځای کې راټول شوي او تصمیم لري چې د پغمان په غونډه کې د راتلونکي هجري لمریز کال د نوروز جشن د لمانځلو لپاره ځانګړی ځای جوړ کړي. دغه چارواکي به د نوروز حوزې د ولسمشرانو لپاره د ځانګړي تالار جوړولو تر څنګ د دې غونډې تاریخي برخې بیا ورغوي. په روز اول مای حمله سال 1393 خدا خواسته باشد کې فرهنگ غنی خود را یک بار دیگر به جهانیان به تمثیل بگذاریم و به جهان ثابت کنیم که انشاءالله افغانستان داره به طرف انکشاف و داره به طرف بازسازی و توسعه و ظهور خود در خانواده ملل جایگاه خود را میگیره. لابل خواهد خار جوړول وزارت د دې ځای پر زر تر زر جوړېدو ټینګار کوي. قیمت این پروژه حدود 5 میلیون دلار است که انشاءالله توسط خود وزارت شهرسازی و توسط بخش دفتر انسجام امور آپارتمان های وزارت انشالله اعمال میشه. زمان برای پروژه انشالله یک سال است. در نوروز جشن هر کال در نوروز حوزه په یو هیواد که جوریگی، چه تیر کال ترکمنستان در جشن قربه و خوب راتون که کال که بعد در جشن په کابل که جور شید. ملي دفاع وزارت غواړي چې تر راتلونکي یوې میاشتې پورې د پوځ لسګونه لوړ پوړي افسران تقاعد کړي. په دې افسرانو کې د درې ستورو لرونکو جنرالان هم شامل دي. ملي دفاع وزارت د دې پروګرام ملت په پوځ کې نویو افسرانو ته د ودې د لارې هوارول ښیي او وایي دا کار به د افغانستان د وسلوال ځواک لپاره ډېر ګټور وي. بلخوا یو شمېر کارپوهان خبرداری ورکوي که دغه پروګرام پر ټولو یو شان پلی نشي ناوړه پایلې به ولري. ملي دفاع وزارت هڅه کوي ځوانو افسرانو ته وده ورکړي. په همدې موخه ملي دفاع وزارت تصمیم لري هغه افسران چې د افسرانو د ذاتي چارو د قانون له مخې د کار دوره پای ته رسېدلې تقاعد کړي. ملي دفاع وزارت ټینګار کوي د دغو افسرانو تقاعد کول به ځوانو افسرانو ته د ودې زمینه برابره کړي او د ملي اردو د کیفیت د ښه والي لامل بشي. در تمام اردوها یک اصل که تقاعد زمینی رشد به وجود میاره و تقاعد در اردوی ما کمک میکنه که افسران جوان ما، افسرهای تحصیل کرده ما ارتقا پیدا کنند و استعدادهای نوی بیای جای استعدادهای گذشته را بگیره. بسیار به نفع اردو خواهد بود که تقاعد اجرا بشه. د افغانستان د وسلوالو ځواکونو په مشرتابه کې ځوانو افسرانو ته د فرصت ورکولو هیله مندي زیاته کړې ده. اگر ای به خاطر ضرورت زی باشه که جوانهایی که دارای مغز متفکر و دارای لیاقت و ارزش و افتخار است، برای از ما جای خالی شوی بهترین کار است. ولی اگر به خاطر ازی باشه که باز قوم و خیش و وطندار و همزبان خود بدون ازی که او لیاقت و مسلک داشته باشه جرمی بره، باز مضرترین واقع میشه. لابل خوله ملی اردو څخه د تجربه لرونکو او مسلکي افسرانو څنډې ته کولو د هیواد په اوسني وضعیت کې یو لړ اندېښنې رامنځته کړي دي، ځکه د دغو افسرانو تقاعد کول به ناوړه پایلې ولري.
از آنجایی که شرایط حکم میکنه در دفاع از وطن که هنوز جنگ ادامه داره ختم نشده در افغانستان، پیر و جوان کشور باید سهم داشته باشه. خانه نشین کردن افسران گویا با تجربه و تحصیل کرده در شرایط فیری زیر هر نام و نشانی که باشه باعث تضعیف نیروهای امنیتی ما میشه. لادی سره سره دا پروگرام به پټولو یو شان عملی شي په دې اړه د سندخ نشته هغه کسان چې په حکومت کې له نفوذ خبر خمندي په خپل دندو کې به پاتې شي، خو نور به تقاعد کړي شي چې په خو وختونه کې هم دا کار شوی دی.